व्हाट्सएप होता रहा सही खबर है सही खबर है हाँ वो नमूना दिया शिमजिए नहीं Oil sama mar nafas pada mar यार ये उकास mana तो LIC cover Rada-rada pagi surga manusia Muhammad Rasul Muhammad Yazid بلور غوندي پښتون په دې خاوره باندې ووژلی شو نو د دې قام سنور د فریاد دپاره څه نه دي پاتې د دې قام سنور حجت ختم شوی دی چې موږ دې خاموشه شو موږ دې چوپ شو یا موږ صرف د دې ته انتظار کوو چې مړه پلانې به ووژلی شي جنازې له به لاړ شو عزیزانو دا یاد ساتئ قامونه څو ټوک نه وژني 4 کروړه وتلکه پښتانه په پښتونخوا کې دي 50 لکه پښتانه په جنوبي پښتونخوا کې دي 3 کروړه پښتانه په افغانستان کې دي قامونه ټول څوک نه وژني د سر سړی د پکې وژني د کار سړی د پکې په نښه کوي د خبرې سړی په دې قام کې پرېښودل نه غواړي د قام د لښکر سړی د دې قام نه ایستل غواړي چې د قام د سر سړي ختم کړو اراده او عزایم دا دي چې داسې سړی په دې قام کې پاتې نه شي په مفتي منیر شاکر صاحب خو لکونو پښتانه راغونډېدل خو چې 100 پښتانه په چا راغونډېږي نو هغه هم په دې خاوره باندې نه پرېږدي عزیزانو موږ دا غږ کوو د دې مفتي منیر شاکر صاحب په جنازه باندې چې که موږ تاسو غواړو چې امن دې راشي په دې خاوره باندې ژوند دې راشي په دې خاوره باندې سوکالي او پرمختګ دې راشي په دې خاوره نو عزیزانو یو بل ته به دا زړونه پراخول غواړي د مفتي منیر شاکر صاحب دا مرګ سغک کوم د دې پښتون ملت په ټولو علماء کرامو باندې په ټولو اهل مدارسو باندې په ټولو خانقاهګانو باندې چې نن اور بل دی په دې خاوره باندې نن توپان راغلی دی په دې خاوره باندې علما وجل او حق پرست علما وجل د مفتي منیر شاکر جګړه ذاتي نه وه مفتي منیر شاکر د ځان لپاره نه و لګې که د ځان لپاره لګېدلی نو په ډېره دنیا کې بیا بیک بیلنسونه وې خو تاسو ته پته رشته یې پښتنو د مفتي منیر شاکر نوم په شیډول پور کې اچول شوی د مفتي صاحب نوم په ACL کې اچول شوی د هغه شناختي کارډ بلاک کړلی شوی دغه لعنتي پالیسیانو دغه د جبر او د ظلم پالیسیانو عزیزانو موږ تباه او برباد کړلو خو دا واورئ ګورئ بله لار نشته دی د خلاصي یا صرف جنازې کول دي یا دې خاورې له امن راوړل غواړي خو امن ګورئ تش په
یو څو نارو باندې نه کېږي. د امن دپاره باندې عزیزانو د اقام له به مسلسل جرګې غونډې پکاري. په خیبر کې جرګه وشوله، په باچا خان مرکز کې جرګه وشوه، په بلو کې د اقام جرګه وشوله. مسلې د اقام معلومې دي، مسایل اجتماعي دي په دې خاوره باندې عزیزانو. که په دې خاوره باندې تاسو یاد لرئ، که څوک په څوکۍ باندې ناست دي، که څوک بل ژوند کوي په دې خاوره باندې، خو دا یاد لرئ، دا یاد عزیزانو، که په دې خاوره باندې امن راغلی، په دې خاوره خوشحالي او ژوند و، معلم به هم پکې خوشحاله وي، سیاستمدار به هم خوشحاله وي، د ټول قوم ژوند به خوشحاله وي. د افغانستان تباهي او بربادۍ دا وطن دې ته راورسول عزیزانو. موږ دا غږ کوو د مفتي صاحب د جنازې نه، د افغانستان په حال دې نور رحم وکړی شي. د افغانستان په ګاونډ کې 15 نور هېوادونه دي، ترکمنستان، ازبکستان، تاجکستان، چین او ایران. په هغه ریاستونو کې پټاخۍ نه خلاصېږي، په هغه ریاستونو کې علما نه وژل کېږي، سیاستمدار مشران نه وژل کېږي. دا جرم، دا غوبل صرف د پښتنو او د بلوچو په خاوره باندې جوړ دی. موږ په کروڑونو پښتانه عزیزانو دا یاد لرئ، دا یاد د قام شناخت اخیستلی شوی دی. وایي په دنیا کې اوس په بل څه نوم یادېږم، داسې ښکاري راته نه وایي افغان څوک. او د لاهور د منارو نه چې اعلان شوی د جنګ دی، کور حجره جومات مې سوځي او مکتب مې پکې هم دی. د دې قام د چرګ بدل بنده قام العزیزانو یاد ساتئ. مفتي منیر شاکر، مولانا حسن جان، بشیر دلاور غوندې شهدا، دا خو ډېر ستر سر خلک دي، د ارمان لوڼې په شان خلک وو. خو د دې قام د چرګ قاتل هم لا پته نه دی، د دې قام د چرګ قاتل هم لا معلومه نه دی. دا لا څنګه لوبه ده چې څلوېښت 50 کاله وشو په دې وطن کې د موبایل غل معلومېږي. او د مفتي منیر شاکر او د قام د اتلانو د قاتلانو باره کې نامعلومه دي عزیزانو. دا لوبې دي په دې خاوره باندې روانې دي. دغه غږ د باندې کوو، د ورورولۍ پیغام دله درکوو. روزو به د قام د یووالي دپاره منظمتیا به پکاري، بیدارۍ به پکاري. دا قام عزیزانو څنګه دا پښتانه چا تاسو ویرولئ، ولې چې هغلې کړئ په دې خپله خاوره کې. بس ختمومه زه. نو عزیزانو اخري خبره تبعه کوو. د مفتي منیر شاکر صاحب د زوی وینا دا ده، جنازه به هغوی په خپله باندې کوي، ښه په انتظام سره صفونه ترتیبات به برابروي. د هغې نه پس چې بیا کم مشرانو چې ویل هغې ته به غوږ ږدو. ټول مهرباني وکړئ کښېنئ، په دغه انداز باندې کښېنئ. منیر شاکر دا د تورې شپې شهید نه دی، دا د سرې ورځې شهید دی. په دغه باندې مجلس کېږي، په دغه باندې سیاسي خلک غږېږي. موږ په چاره دا وایو چې د کور کمانډر مخته مو دا جنازه دا پښتانه ټول روغلي وایي، ویره مې ورته ونیوئ چې کور کمانډره دا د تو آخري شهید دی، د دغه خوره د دغه وطن. خو د دغه دا د بغنارانو همې غږ پکې چې مزید پښتون قوم دا د هېچ وینه ته تیار نه دی چې په دغه خوره باندې، په دغه وطن باندې یا د علما کرامو وینه تیا شي، یا د ځوانانو وینه تیا شي، یا د ټیچرانو وینه تیا شي. خو لږ منظم شئ، لږ کې کښېنئ، یو 10 منټه ټیم دې راوخلي، 10 منټه خالي خبره ور وایي، بیا انشاءالله جنازه کې. ملګري یو خبره واورئ، جنازې ټیم نږدې دی، د امبولانس سره چې کوم ملګري دي ګوره په دې باندې لږ سیټ ته شئ. مفتي صاحب جسد خاکي موږ راکوزو، جنازې ته ترتیب سیټ کوو. دې امبولانس ته خانه ملګري غاړې ته شئ، تاسو لږ سیټ ته شئ چې دا ترتیب جوړ شي. ای ملګرو لږ اواز واورئ د الله بندګانو. پښتانه خو ځکه سمېږي نه چې دا خبره نه مني. لږ د امبولانس نه لږ غونډې غاړې ته شئ ملګري، لږ الله دپاره، الله رضا دپاره لږ ځای ورکئ.
شاهي صاحب زه هغه چاته د خبره کړل یا د بیان ورکول غواړم چې هغه د مفتي منیر شکر شهید زیای دی خو انشاءالله د موږ امید دی چې د دغه خورې د دغه وطن نمایندګي او داسې کړو لکه څرنګه چې مفتي منیر شکر وکړله او د خپله قرباني خپل خدمت دغه خورې د دغه وطن د خپل د سر په بدله وکړه نو زه بلنه ورکوم اول ټول کښېنئ یو منټ ټول کښېنئ اول دلته خلک کښېنئ خفه کېږئ مه ټول کښېنئ مست مفتي منیر مولانا شاکر بچی عبدالله ته خواست کړ چې دی روشي تاسې ته خپل بیان وکړو ټولې په خاموشي ووروئ ټول کښېنئ د مخته خلک أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د خپل بیان یا د خبرو توان ډېر نه لرم خپل والد صاحب ته یوه ګیله کوم چې ګیلمن له یې ورسوي چې ګیلمن جانان ته حال ورکړه شاکره ګیلمن جانان ته حال ورکړه شاکره چې بې ننګه پښتانه بیداره نه شول ای زما خوږو او بېوسه او غمځپلې اولسه ای زما په وینو سرو پښتنو زه صرف دا تپوس کوم د دې پښتنو نه چې تاسو به تر اخره نور څومره لاشونه اوچتوئ د ګیلمن لاش تاسو اخري نه شو زما والد صاحب ما در بخلی دی پښتنو خو زما والد صاحب د اخري لاش کې خپل لاشونه مه ورکوئ دې ظالمانو حکمرانانو ته زما والد صاحب زه د خپل والد صاحب په نوم باندې کیسې نه کوم زما والد صاحب پښتنو کې ما اوس هم ملګرو ته وایي چې پښتانه دې کله مني په هغوی کې تا دپاره وجل مرګېدل شهیدېدل ډېر ضروري دي ځکه چې دا قوم دې د مرګ نه پس مني کني د مرګ نه مخکې خلکو ډېر څه وي خو ملګرو یو سوال درته کوم چې کومه سپېڅلې نظریه زما د پلار نه پاتې شوه د پي ټي ایم په سطح د قرآن حکیم په سطح باندې چې مفتي صاحب صرف د قرآن داعي و صرف د قرآن دعوت یې کولو هغه قرآن لاره پرې نه دی ملګرو خو ملګرو تاسو لږ کښېنئ چې لږې خبرې تفصیلي وشي ملګرو دلته یو څو مس انډرسټینډینګ په دې علاقې کې په سوشل میډیا چلیږي چېرې مفتي صاحب داسې خلک ووژل چې د هغه معلومات نشته او پته یې نشته نه زما والد صاحب قاتل معلوم دی ماته زما والد صاحب قاتل دقه ریاست دی دقه جابر ریاست دی او دقه قانون دی او دقه ادارې دي والله چې زه خپل پلار سره لس ځله د سیچوګانو هغه ته تللی یم د ایس پي ګانو هغه ته تللی یم ډي سي ته ورغلی یم زما اوس هم په دستکیب باندې لایسنس پرتې دي ما ته د هنګو ډي سي د پېښور ډي سي کلیر کوي نه وایي دا شیډول 4 کې دی نو چې تا ما نه وسله اخیستې ده ته ما ته حفاظت نه راکې ته ما ته لایسنس نه راکې زه دې ورته شیډول 4 کې اچولی یم زه دې ورته ECL کې اچولی یم زه دې د څلورو لاسونو نه ورته تړلی یم نو ته ما په کوم قانون وایې چې دا بل چا ووجلو زه خو تا ووجلم که نه زما خو بل هېڅوک نه و زه خو تا ورته بلاسخپو کړی ومه که تا ما ته لایسنس راکولی تا یو ایسي چې ګوټ کې چې هېڅ د عالم په مخ کې د هغه هېڅ حیثیت نه وي هغه څه 30 کسونه ګاډ وي
او زمونږ علما دغه شانته کله په منبر کې شهیدان کېږي، کله په محراب کې شهیدان کېږي. تاسو د هغې نه غیرت تاسو ته پښتو نه درځي. تاسو وایئ چې موږ د دین قدر کوو. ای ریاسته ته زمونږ د دین قدردان نه یې، ته زمونږ دین بېعزته کوې، ته زمونږ پښتون تباه کوې، ته زمونږ اسلام کلچر لګیا یې ختمې. که تا د اسلام کلچر کولی تا کې به د اسلام خلکو قدر وی، تا کې به د خپل سچو قدر نه وی، تا کې به صرف د سچو قدر نه وی، نه به تا کې د ډي سي قدر وی، تا کې به ټولو نه زیات قدر چې کوم نوم باندې تا پاکستان جوړ کړی او خلکو ته دې وي چې دا ما لا اله الا الله به جوړ کړی دی. والله چې دغه لا اله الا الله دا ویانو به ورکې قدر وی، نن حق لا اله الا الله دا یان شهیدان کېږي. نو ملګرو زما اخري خبرې دي. ما د پلار ډېر پرې لاس ته راوړی دی، خو پښتنو تاسو فیصله وکړئ. د پی ټي ایم ملګرو ته خواست کوم، حنیف دلي ته زما د والد صاحب چې څومره ملګري دي دوی ته خواست کوم چې زما والد صاحب ګوره دا ډېر بې غیرته ریاست دی چې دې نه تاسو دا شی خاورې ته او بغیر د څه اعلان یې خاورې ته کېدی. والله چې ډېر خلک دله ورک کړو دا هم دله ورکوي. دا شهید اخیری شهید کې او داسې فیصلې وکړي او داسې باغه وکړي چې دوی ته پته ولګي چې پښتانه نور وینه نه ورکوي، پښتانه نور شهیدان نه ورکوي، موږ ته به بیا نور منیر شاکر پیدا کېږي. دا نشو پیدا کولی. نو پښتنو زما قاتل تاسو ته معلوم دی، زما قاتل دقه ریاست دی. او بله یوه خبره د اسپتال په باره کې کوم چې زما والد صاحب والله د اوټي پورې ټیک ټاک و چې هغه حتی چې د خپلو کونکور او د لوپلیټ او د دې ګولیانو نومونه هم ډاکټرانو ته وښودو او ډاکټر یوه ویډیو ورکړې وه هغه یې ډیلیټ کړې دی، بیا یې بله ویډیو ورکړې چې دا موږ ته بېهوشه حالات کې راغلی و. حالانکې تر اوټي پورې ما سره خبرې کړي دي او ډاکټر ته خپل نومونه اخیستي دي چې زه دا ګولۍ خورم، زړه مسله مې ټیک ته خپې مې صرف سوځي. والله چې زمونږ ډاکټر سره صرف لانجه په دې وه چې نه خپه یې نه کټ کوو، ډاکټر وایي چې نه خپه به دې کټ کوو. د مرګ او د ژوند خو قصه نه وه، خوراک روغ و. او بیا چې اوټي ته دننه کو فقط 5 منټ دی نه هم کم ټایم کې کېدی شي عقل بار چې راووتو ما ته یې تسلیانې په راکولې. زه پوه شوم چې سړی ایکسپایر کړو راته او اوس راته تسلیانې راکوي. او تر اخره پورې موږ که هغه سی سی ټي وي فوټیج څوک راواړئ ما چغې وویلې چې د هاي سرجن ولې نه راځي، دا هغه ولې نه راځي، ایمس پسې دا تلی و نه راتلو ورته هېڅوک هم ورته نه راتلو. باقاعده پلان ډېره شی و چې دا سړی دې ضایع شي په هرې طریقې باندې. کني بم کې زما والد صاحب بد شی و صرف یې کې وخت پی ماته و په یوې خپې نه چېرته سړی مریار او بیا د مفتي منیر شاکر غونې سړی هغه خو غرونه خوځولو، هغه ته تر اخره پورې دا کیسې کولې. زه ټیک ټاک یم صرف د لاندې خپې غم راله وکړي. یہ جو دہشت گردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، یہ جو نامعلوم ہے، یہ جو نامعلوم ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، یہ کرنل جنرل، یہ کرنل جنرل، یہ کرنل جنرل، یہ جو دہشت گردی ہے. بہرحال چې څومره ملګري راغلي دي، یہ بازی خون کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، یہ بازی خون کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، ہر گھر سے مفتی نکلے گا، تم کتنے مفتی مارو گے. چې څومره ملګري راغلي دي ګوره زما سره هغه الفاظ نشته چې زه ستاسو په څه طریقې په کم انداز او په کوم الفاظو شکریه ادا کړم، خو دغه د پلار دا پرې اندام د هغه کوم چې تاسو سره الله ډېر ښه وکړي. خو واقعي چې زما پلار تاسو په مړ باندې هغه ته چې کوم عزت ورکړو دغه یې د هغه حق و. الله دې تاسو ته ډېر اجرونه درکړي، چا سره به ملاقات کېږي چا سره به نه کېږي. زما والد صاحب په دعاګانو کې یاد ساتئ او یاد ساتئ چې زما د والد صاحب قاتل معاف نه کوي پښتنو. زما والد صاحب د قاتل صرف ریاست دی، صرف ریاست دی، بلې هېڅوک هم نه دي. وصلی الله علی النبی. یو دوه تقریرونه پټې دي، هغه تاسې ډېر په غور سره ووایئ چې په هغه کښې یو د میژ د قومي جرګې د لویې جرګې غړی دی او یو د میژ د پښتون ژغورنې غورځنګ د جنوبي پښتونخوا صوبایي صدر او مرکزي مشر دی. نوربچه خان ته دعوت ورکوه چې نوربچه خان روشي د پی ټي ایم موقف درته یې کړو، خو دا څو نارې ځواب بیا متعشب پیمانداری روکئ. یہ جو دہشت گردی ہے، یہ جو دہشت گردی
کپتن مپتن ये ISI ये MI ये जो दहशतगर्दी है लरोबर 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 زوستر محترم نور بچا سب تخواست کا چې دای روشي د خپل خیالات اظهار وکړو ډیر قدرمان نور بچا سب بسم الله الرحمن الرحیم د پښتونخوا وطن ډیر ستر ښار پېښور باغ ناران کی د شهید مفتی منیر شاکر په نماز جنازه کی شریک سو ټولو مشرانو سپینږیرو د مختلفو سیاسي ګوندو نمایندګانو ستاسو د ټولو په اجازه د ټولو اول پر پښتونخوا وطن مین د پښتون قام پر مقدمه پر بیانیه باندې شهید شوی مفتی منیر شاکر ته د عقیدت د مینې او احترام سره ګلونه وړاندې کوم خدای پاک دې دته جنت الفردوس ورپر نصیب کړي او پاته پسماندګانو ته صبر جمیل غواړم عزیزانو پښتنو د شهید مفتی منیر شاکر د شهادت واقعیا دا په اوسني وخت کې د پښتون افغان ملت تر ټولو لویه زیاده چې د په موجوده وخت کې د خپل قام ډېره بهترینه ترجماني کوله د خپل وطن خبره یې کوله د خپل ولس خبره یې کوله بیا پرون ماښام د ده سره دا سوې کومه واقعه چې ده دا داسې یو حادثه نه ده بلکې دا یو پری پلان منصوبه ده چې دا له ډېره وخته څخه جوړه سوې وه او د ډېره وخته څخه دوی په دې کوشش باندې لګیا ول چې داسې اوازونه لکه مفتی منیر شاکر او د پښتون تحفظ مومنټ مشر منظور احمد پښتین او داسې نور مشران له منځه یوسي عزیزانو دا تسلسل چې کله د خیبر قومي جرګه اعلان سوله د هغې تیاریانې شروع سوې ټول پښتون افغان ولس دې جرګې ته متوجه سو نور ریاست دا پلانونه جوړ کړل چې دلته په دغه د پښتانه قام اوازونه په دغه طریقه باندې دوی خاموشوي مفتی منیر شاکر بندوی شوی لہذا مونږ د پښتون قومي جرګې طرف نه دا دوباره بیا اعلان کوو چې مفتی منیر شاکر شهادت دا معمولی خبره نه ده دا به هغه تاریخي مرکزي تاریخي واقعه ثابتېږي چې د ټول پښتون به یو وارې بیا پرې راغونډېږي او آخري هغه فیصلې به کوي چې ریاست پاکستان نه دا پښتانه په کومه طریقه باندې حق اخیستی شي د هغې طریقې اعلان به کوي په مشوره باندې یو ځل بیا د دغو ټولو سیاسي مشرانو د ټولو ولسي مشرانو او کوم چې پی ټی ایم مشران دي مونږ فیصله کړې ده چې ډېر ژر به په دې باندې یوه غونډه کېږي په دې باندې به ټولو مشورې د مونږ سره شریکېږي او د هغو مشورو په نتیجه کې به د پښتون قومي جرګې عدالت یو قدم اخلي او هغه به تاسو ته انشاءالله په هغه موقع باندې اعلان وکړي ملګرو صفونه څنګه کوي یو بل سره اوږد صفونه څنګه کوي صفونه څنګه کوي په ناوخته به ملګرو ودرېږئ ځای په ځای
الله پاک ولا څنګه مقام ورکو چې په خپل ما درس کړي نمازیګر چې مې ورنوان دي خیر ده بسم الله زیاده شته کوم دا جنازي انا صلاه زي بس يا هو ده اللي انا بقوله